بسم الله الرحمن الرحیم سلام علیکم ګرانو ملګرو خراغلاس د مثلثات 15 لوسته او هیله ده چې جوړ او روغ وسی او پخوانی درسونه 15 دنیا سلور دنی لیدلی وي او ګټور درته تمام شوی او خمس دکړی وي او کوشش وکړئ دا درسونه چې ګوري او زده کوي نور ملګرو سره هم شریک کړئ نور ملګرو ته هم ورسوي چې هغه د هم تینا ګټه واخلي او تاسو په دغه او منګه تاسو په دې صدقه جاریه کې ټول شریک راشو او هم کوشش وکړئ چې ټول درسونه در سره وګورئ په دې چینل کې ټول درسونه شته کنه ټول درسونه یو سر نه وو مضمونه مې یو سر نه شروع کړی مثلا حساب الجبر هندسه مثلثات او فیزیک کیمیا بیولوژي د کانکور او د ساينس او ریاضیاتو اساسات دي ټول مکمل درسونه دي فورمول حل ده په یادم بلر نشي چې اولین چینل د چم په پښتو ده هم په دری ده هر درس په پښتو شته مغ په دری مشته تاسو لږ پښتو ګوري که دری ګوري زلار بشي چینل ته برنه وځي یادم بلر نشي سبسکرایب او کومنټ او د شین هم یادم بلر نشي لایک او کوم شین شي کوي هغه وکي چې ته فر مثال ز مغه تاسو نظریات او تاسو نن درته خو نظرات نم خبر شمه اگر سره شریک کی او بعد دغه هر پلی لیست نه وځي هر فصل مچ خوخیږي مګر کنه لیک پختوی غوړي کې پدری ټول موجود دي سیدا نن له خیره منګه ورزو په پنځم درس تا او پنځم درس کې منګه له خیره دریم سیستم د زاویې د اندازګری ویو منګه تاسو په زاویې کې سو سیستم ویلی ول درې سیستم یو د درجه سیستم یا د شپېتو سیستم یو د رګراس سیستم اصلي سیستم نن کوم سیستم شروع کو اغه رادیان یا دایوي سیستم چې په مثلثاتو کې ډېر یو مهمه واحد ده ډېر یو مهم سیستم ده موږ مثلثاتو کې بعد د دې نه زاویې چې هر چېرته موږ ته راځي زیاتر کوشش کوو چې د رادیان د جنسۍ چیکو اندازه کړو باید دا سیستم زموږ زده وي نن موږ له خیره ګرانو شاګردانو ګرانو ملګرو شروع کوو چې شی د رادیان یا دایروي سیستم دغه سیستم شروع سیدا ګرانو ملګرو اول باید موږ د دې سیستم په تعریف باندې ځان پوه کړو سیدا دا خو مې درته ویل چې دا واحد دا سیستم موږ ته په درجه کې موږ ته په زاویه کې ډیر مهمه ده د دې واحد د کول موږ ته په مثلثاتو کې ډیر اړین دي زیاتره سوالونه چې په کانکور کې په کتابو کې راکول کیږي بعد دین په مثلثاتو کې درجه او ګرانه ورکول کیږي او سوال فقط د چی شي د جنسي د رادیان د جنسي سیدا او یا سوال هم چې راکول کیږي درجه د جنسي ګرانه د جنسي موږ مجبور چې شته وړو رادیان ته وړو سیدا نو دې سیستم باندې باید موږ ځان پوه کړو دا راځي چې د تعریف کو دې لپاره موږ سو تعریفونه کوو اول تعریف خو به داسې وکړو دایروي سیستم یا رادیان سیستم کوم سیستم ته ویل کیږي وای هر کله چې موږ راواخلو د دایرې محیط یا دایرې چې محیط یا یو مکمل دور یا چې یو مکمل دور په شپږ اشاریه اته ویشې سو مسیوي سو باندې وښو یعنی د دایرې محیط راخلو په شپږ اشاریه اته ویشې شو لوی هلته مثلا د درجه کې 315 سیوي ګراد کې سلور سوي سیوي د کې شپږ اشاریه سو دي اته ویشې سی دي دغه په شپږ اشاریه اته ویشې سو باندې وښو د دغه یوې برخې ته بچي وي د غزاوي ته بچي وي یو رادیان ورته وي دغه ته رادیان وي دغه رادیان تعریف شو نجله پی پوش وای سیدا هر کله چې د دایری محیط یا یو مکمل دور راوخلو په شپږ شرایط وشې سو باندې وو وشو یوې برخې ته بچې وی راځي چې دغه شپږ شرایط وشې سیم چې دا د دغه عدد نه چې دوه پای د چې د یو دایری مثلا محیط په تراخي دوه پای چې عبارت د سو دوه خپل پای چې د 3.100 ده 3.14 نس چې 2013 سو کې شپږ شرایط وشې د دغه عدد نه لاس ترغله او موږ پی وشو صحیح شو د لومړی تعریف ده د دې سیستم دغه چې په پوښي وسته سیدا دویم تعریف چې دیله لپاره کوي او دویم تعریف چې د ډیر راځي او په کتابو کې مکتب کتاب ورشته موجود ده هغه څه نه دویم تعریف د مرکزی زاویې له مخې ده منګه مرکزی زاویې د لومړی درسو کې اول درس کې دویم درس کې ویلې و سیدا کنه منګه زاویې مرکزی زاویې زده ده مرکزی زاویې هغه زاویې ده چې راس د هغه زاویې په دایرې په مرکز کې او د هغه زولې د دایرې چې وي شواګانې وي مثلا دغه شواګانې چې موږ رسم کوو دغه شواګانې دغه ته چې مرکزی زاویې سه شو دغه زاویه دلته جوړیږي د مرکز دغه مرکزی زاویه ده د یو ازلاوی شواګانی دي او دغه قوس شو مقابل دی مخکې درې دلته د دیتا مقابل قوس وي سیدا د دې زاویه مقابل قوس چې په چش خودر کیږي په اس باندې خودر کیږي سه شو دلته اوس موږ سره کوم تعریف کوو هغه مرکزی زاویه چی هغه مرکزی زاویه چی د هغه مقابل قوس د هغه شوا سره برابر شي یعنی کله چې په یو مرکزی زاویه کې مقابل قوس مخامخ قوس د هغه د شوا د یعنی دغه د دایرې د شوا سره برابر راځي دغه زاویه څومره اندازه لري یو رادیان اندازه لري یعنی موږ وایو مرکزی زاویه دی ته وایي چې هغه کې اس د چش سره برابر راشي د ار سره اس د چش سره برابر راشي د ار سره یعنی اس د ار سره برابر په معنا چې مقابل قوس د شوا سره چوي
برابر وي نو کله چې دا دوړ یو بل سره برابر شي نو دغه تیتا چې ده دا به څومره وي یو رادیان به وي دغه تعریف ده چې مکتب کتاب هم ورته کړی ده او تر ټولو ښه تعریف هم ده انشاءالله د ټولو چل اسانه زده کېږي که نه مرکزي زاویه چې د هغې د مقابل قوس اوږدوالی د چا سره برابر شي د هغې د شوا سره د دایرې د شوا سره برابر شي دغه زاویه چې ده مرکزي زاویه څه شي په تعریف باندې پوه شو انشاءالله آفرین اوس موږ راځو دې ته چې شته یو بله خبره هم کوو کله چې وایي موږ راواخلو داسې مزده کوی شي کله چې موږ راواخلو یو محیط په دوه مسیحي برخو ویشو مثلا دغه یو محیط ده او دا موږ په څو برخو ویشو په دوه برخو موږ ویشو په دوه مسیحي برخو ویشو صحیح ده دغه دوه مسیحي برخې چې موږ ویشو دغه یوې برخې ته پای رادیان وایي یوې برخې ته چې وایي پای رادیان یعنی دا مې دې لپاره دلته تعریف کړ چې موږ زیاتر رادیان رادیان نه وایو زیاتر په مثلثاتو کې پای رادیان ویل کیږي او تاسو به مسؤل نه لیدلی وي نو موږ پای رادیان باندې بای ځان پوهوي د رادیان په تعریف خو پوه شو چې رادیان څه شته وایي صحیح ده اوس راځو د پای رادیان تعریف ته کله چې دایره راخلو په دوه مسیحي برخو ویشو یوې برخې ته چې وایي پای رادیان مثلا دا که پای رادیان دغه لاندې نیمه برخه ده نو دې ته چې وایي پای رادیان وایي صحیح شو یعنی موږ دا زده کړل چې یو مکمل دور یعنی یو مکمل دوران رف په دې سیستم کې څومره راځي پای رادیان او پای رادیان دوه پای رادیان راځي دوه پای رادیان راځي خبره خو راځي کنه یو دور څومره ده یو دور په دې سیستم کې دوه پای رادیان ده لکه په درجه کې 360 درجه او په ګرات کې 300 ګرات په دې سیستم کې چې ده دوه پای رادیان ده یره دلته موږ زده کړل ګوره دلته موږ وخت نه پیږو چې دا نیمه دور یا نیم دور چې ده دا مخکې د درجه په سیستم کې څومره یو سلاتیا درجه یو خیر اوس د موږ دې باندې پوښو چې پای رادیان چې ده پای رادیان مساوي ده یو سلو اتیا درجه سره یعنی نیمه دایره ده او یا داسې ویل شي چې پای رادیان مساوي ده د 200 ګرادو سره ولې چې موږ ګراد سیستم ویلو چې په 300 برخو ویشل کې نو نیم دور څومره کې 200 ګراده خبره خو رسیدې کنه یعنی دغه تعریف ومنه اوس موږ پوښې نه چرته موږ پای رادیان ګور کړه درجه ته یو سلاتیا درجه کې دو او که ګراد ته ورسوګ دو 200 ګراده او په دې سیستم کې یو رف یو دوران څومره څو رادیان ده دوه پای رادیان ده صحیح شو په یاد مې یو خبره باریکی ته متوجه اوسئ چې یو خبره داده چې څوک درته وایي پای او یو خبره داده چې څوک درته وایي پای رادیان صحیح ده دا دواړه یو بل سره فرق لري بعض خو داسې وایي چې نه مثلا رادیان چې په مثلثاتو کې راغی په پای په مثلثاتو کې راغی قیمت یو سلاتیا ده او که پای په هندسي کې راغی قیمت څو ده 3.14 داسې نه ده پای چې ده چې هر چیرته وي که په هندسه کې وي که مثلثاتو کې د دې اندازه چې ده 3.14 ټکی دغسې یو عدد ده چې غیر نسبتي عدد لومړي ځل لپاره شمېدس پیدا کړه دا درشمېدس عدد ده پای صحیح ده دغه پای چې ده په هندسه کې وي اندازه یې دومره ده او که مثلثات کې وي اندازه یې دومره ده څه شو دا دوړ نه ده خو پای رادیان چې ده اندازې څو ده یو سلو اتیا درجه یعنی پای رادیان چې راځي موږ یو سلو اتیا درجه او که پای خالي راځي هغه درې شر سو راځي سوار لس راځي هدف دلته دا ده چې دلته پای رادیان ده یعنی هدف دا ده چې رادیان خود زاوی اندازه ده کنه ماغه زاوی اندازه ده درجه د نظره هغه غسل شوی د پای د درې شر سو لس قیمت سره شي شوی ضرب شوی د چې سلو اتیا درکړي یعنی موږ باید په یاد وي چې یو رادیان چې ده یو رادیان د زاوی د جنسه د درجه د جنسه 50.2 سلور درجه ده دومره اندازه لري کله چې دغه عدد موږ راخلو په 3.14 کې ضربي تقریبا چې درکې یو سلاتیا درجه اچ پورې نه درکې لته دا ده چې 3.14 مکمل موږ په ارشمیدس عدد د مکمل نه ضرب وسی ده خو ډیر ورته نږدې کو بل تم غپیږي چې دا دي سر ضرب شوی ده او یو سلاتیا درجه درکړه ده خبره خو رسې ده کنه دا ان رادیان پای رادیان فرق کوي پای بل شي ده پای 3.14 پای رادیان کراتله هغه یو سلو اتیا درجه ده خبره خو رسید ان شاء الله بل خبره چې به تاسو زده کی هغه دا مهمه خبره ده چې په مثلثاتو کې څوک چې زاویه در کوي پای رادیان کله وای هر دفعه رادیان نه لیکي مثلا یو زاویه وای کدرته وای مثلا درته وای پای پر 2 ده یا درته وای پای پر 3 ده یا درته وای پای پر سلور ده داسې سوال درته کوي هر دفعه رادیان درته نه لیکي به تاسو پوه شئ دا چې ځان سره لري رادیان ځان سره لري یعنی لکه هر د چې علامه لري علامه مثبت هر د مخرج نه مخرج یو د هر جز درجه لري درجه 2 ده همداسې دامز ده کی چې هر چیرته زاویه راغله اولته پای ولیکي نو پای ځان سره چیرې لري لا رادیان لري او یو سلاتیا درجه معنا ورکي اوس به تاسو سوال کوي خیده دی پای او د دې پای فرق شه ده څنګه معلوم کو ګوره ګرانو او ملګرو کله چې موږ ته یو زاویه راکول کی کله چې موږ ته زاویه راکول کی او هغه کې پای راغی پوښي او سلاتیا درجه دی
masa o eu ce au zavia da pai pentru da. Gura zavia vele, da zavia ce pai pentru pu și radianderi. Au că mai ce o certă ugdualea da. Masa de dem marcar ugdualea da 2 pai metr. 2 pai ce metr? Ia 2 pai centimetr. No to pu și da ugduale bani gai ugduale cu sub derajan ande zaki. Su khorta derajea gratu dar radian da niste mai că ugduale ta metr centimetr da șendi. Nu că le mai dertuele și da 2 pai centimetr no pu și ce pai ce era? Pai ce de 3 așaria soarlas dal taqima. Ene pu sau lucre. Nu cu bai مشخص pe pu și bedir car ce cu chat pe gi ce da zavia da zavia că pai radian مالیگه او کلچ وګدوالی البته بیا دریا شر سوی سیستم مالیگی سوال سیستم مالیگی صحیح شو دا سیستم ته سیستم چوی دایره دی دروی سیستم یا درادیان سیستم هله د شدید تعریفم د ټول شنه ورته خصیص دکړی وی صحیح شو اوس به موږ او تاسو را شو د دې سیستم مسائل خا ګران ملګرو اوس خو موږ او تاسو پوه شو چې رادیان سیستم کې چې دا یو رف یا یو مکمل دور چې دا 2 pi radiana. Pe de خبره باندې اوس موږ او تاسو پوه شو اندغه کې راځو سوال نه کارو په کانکور کې د دې سوال نه داسې دی مثلا یو سوال درته لمړی سوال کار کو مثلا سوال درته وای چې سلور پای سلور ریوا سلور دوره څومره رادیان کیږي تر رادیان د جنس سره ته وای ته به چه ورته وای چې په یو دور موږ چې زده کړه یو ریو یو دور 2 پای رادیان نو سلور به څومره خو ضرب سلور کیږي نو سلور ضرب 2 پای رادیان د سې کو ضرب او سلور په دوو کې اته پای رادیان زموږ سوال حل شو خبر خو رسیدې کنه ما سمپل سوال راکې درته وای چې مثلا 3 پر سالور ریوا ریف یو کسریه د درکې او موږ ته وای چې شته واړه رادیان ته واړه موږ ورته 3 پر سالور په خپل 3 پر سالور په خپل ریف ورته سولیکو دلته ورته ولیکو چې ریف 2 پای رادیان کیږي 2 پای کیږي عمل تم غپیږي زاویه ده 2 پای ورته چې یو 2 شو 3 پر 2 پای 3 پر 2 پای یا 3 پر 2 رادیان پای رادیان نه غسی دا چې شته واړه رادیان ته واړه او یا سوال د سرزی سوال دریم سوال بل تکرار کو یا سوال د سرزی چې موږ ته سوال راکې وای 12 پای رادیان 12 پای رادیان د رف د جنس راتو وای د دوران د جنس راتو وای خبر خو رسید دوران د جنس وای موږ ورته رقم جواب ورکو دا بیر تر خلتم ضربول ته بیر ته تقسیم یعنی 12 پای رادیان چې دا ضرب رف پر 2 پای رادیان یعنی بیر ته چیکو تقسیم او پای رادیان د پای رادیان سره خلی یو 2 شپږ 2 شپږ بیر ته ضرب کی شپږ رف یعنی شپږ مکمل دورونه نه خسی کی خبر خو رسید ان شاء الله یا فرد مثال بل سوال ترزو بل سوال لو ما سم ته وی شل پای رادیان اوس خدای تاسو مالو شي سو وی د رف د دوران د جنسه منګه وی شل پای رادیان ضرب رف پر سودا رف پر 2 پای دو پای رادیان را پای د پای سره خلاص یو دو لاس دو لاس د سر زب کې لاس رف لاس مکمل دورونه موږ ته چکی راکی خبر خوش ان شاء الله دا 15 شو ان شاء الله افاین دا غسه دوه رقم سوال لازم او یا هم سوال چې راځي پنځم سوال د سبر راځي چې مثلا موږ ته وای چې 2 پای پر 15 منفی پای پر 3 مثبت پای پر 2 دا غسه زاویه د دې مجموعه را ته پیدا کړه سیدا کانکور کزی دی مجموع پیدا کوم تاسو بس کوي د مجموع سره خم پیدا کوم مخرج مشترک بونی سونی سو 15 ضرب 2 دیرش دیرش نیست 15 دیر دیرش ته تقسیم 15 شپک شپک په دوک دولس دولس پای مال فی دیرش تقسیم 3 لس لس په پای کې لس پایا او دیرش تقسیم 2 15 په پای کې 15 پایا دولس نه چې لس لشي 2 2 او سو ولس ولس پای پر سو کې دیرش دغه جواب شو دغه راو ته خلاص یا سوال در ترازی شپږم سوال در تکرارو مثلا در توای پای پر 2 منفی پای پر مثلا 3 منفی پای پر 2 یا مثبت پای پر 2 پای پر 3 چې دا سوال مونته هر کی سولی کو مخرج سور دی افرین 12 رازی 12 تقسیم 2 شپږ شپږ ضرب پای شپږ پای منفی 12 تقسیم 3 سوکیگی سالور سالور ضرب پای سالور پای مزب دولس تقسیم سالور سوکیگی دری کنه دری ضرب پای دری پای اوس د شپګونه ش سالور ش دوا دوا جمع دری سوکیگی پنځه پای پر سودا پنځه پای دولس څه شو دغه سیستم دغه سوال نه درادیان راځي د سیستم کې باید دغه شین زموږ په یادی ان شاء الله چې بعد دینه په کتابو کې دا سوال نه غلطه وای سیدا دغه زمونږ نه نه درس کله دا چې دا په ټول خپل کتابچو کې منظم لیکلوي او کوم شیم جرته بیان کړي خو منظم هم زده کړي وي اوس چې هر کتاب درس کې د مکتب کتاب وي که نور کورسو کتاب درس سره وي هر رقم کتاب چې خپل داریانه خونیز مرکز کتاب درس سره وي دا کتاب درس سره واخلې دا نه دانه سوال نه حل کړي ان شاء الله چیرته نه بندي او یا نه کوم سوال کې کوم خبرې کې چلته وو ما نه وکړي کې د کومېټ په شکل د مسج په شکل اړین خونیز مرکز ته راشي الته ارته تشریح کوم الته ماته بوي ان شاء الله ټول غوښتل سره کومک کوم ان شاء الله تاسو کولی شئ دا درسونه په کور کې سره زده کړئ سیدا دا اوس موږ نن نه درس هیله ده چې دا درس مو زده کړی وي خو وخت لري په مخه